Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. English class 11, unit number 19. Title of the essay is Drug Abuse in Youth of Pakistan, written by Wahidullah. Drug abuse تاسو پیژنئ د نشي د دوايانو غلط استعمال د پاکستان په نوجوانانو کې. ریډینګ ترازو. It is a grim reality. دا یو سنجیده حقیقت دی that the abuse of drug چې د نشو استعمال is on the rise په زیاتېدو دی. in the youth of Pakistan د پاکستان په نوجوانانو کې every year هر کال 40,000 new users 40,000 نوي استعمالونکي یعنی د نشو نوي عادیان of drugs د نشو are added اضافه کی زیاتی to the list of drug addicts د نشایانو په هغه لیست کې. یعنی هر دا یو حقیقت دی چې د نشایانو په لیست کې هر کال 40,000 اضافه کیږي. making پاکستان او جوړی پاکستان one of the most drug affected countries in the world. یو د ټولو نه زیات د نشو عادي ملک په دنیا کې چې ډرګ افیکټ کړی یعنی په دنیا کې دا د ټولو نه زیات افیکټ شوی ملک څه شی دی؟ پاکستان دی. د موسٹ ډسټربینګ فیکٹ د ټولو نه زیات پریشان کولو والا حقیقت از هغه دا دی that majority of the drug addicts چې زیاده تر نشایان are under the age of 25 د 25 سالونه کم وي and are undergraduate students او undergraduate طالب العلمانی یعنی FAFC والی. according to one survey د یو سروے مطابق 1 out of every 10 college or university students په لسو کې یعنی د یونیورسټۍ یا د کالج په طالب العلمانو کې په لسو کې یو as drug addict د نشو عادي دی. some of the most dominant causes صدیر اهم غالب وجوهات of drug abuse د دوایانو د استعمال د نشو د استعمال in educated youth په تعلیم یافته نوجوانانو کې are academic pressure تعلیمی پرشر دی تعلیمی دباو دی or expectations of parents ډیر زیات توقعات د والدینو دي یعنی والدین د خپل بچو نه ډیر زیات توقعات یا موږ مخامخ ګورو کنه خپل بچی ته وایي ته به ډاکټر جوړیږي ته به داسې جوړیږي ته به دا جوړیږي خامخا به جوړیږي ته به داسې محنت کې نو دومره برډن دومره پرشر پې راولي چې د ماشوم نار څه پاتې شي and lack of proper counseling او فقدان دی یعنی کمی دی د مناسب مشاورت and easy availability او بله وجه یې څه ده په اسانۍ سره دستیابي ده of drugs د نشو in educational institutions د تعلیم په ادارو کې. as students cross the threshold of college څنګه چې سټوډنټان ورداخل شي کالج ته threshold درشلي ته وایي درشلي نه دننه شي مانه چې داخل شي د experience نو دوی ته مخې ته راشي د دوی تجربه وشي د نیو فرنټیرز اف فریډم دغه نو حدونو دغه نو پولو د ازادۍ freedom from the controlled environment of schools ازادي دغه کنټرول ماحول نه د سکول یعنی سکول کې خو بس چار دیواره کې خلق بني ایک لکه زینو هم استاد ته وایي چې ایک لړ شم دوله لړ شم نو دغه شانته کې کنټرول ماحولي د دین آزاد شي. freedom from parental guidance د مور او پلار نه لرې لاړ شي کالجونو کې داخل شي نه د والدینو هغه رهنمایي نه هم ازادي دوی ته میلاو شي. and above all او د هر څه نه زیات freedom to move د یعنی د ګرځې تګ راتګ هغه ازادي ورته میلاو شي. choose and participate یعنی چې انتخاب وکړي او شمولیت وکړي on their own sweet will په خپله مرضۍ باندې in intramural social and extracurricular activities of campus په هغه اندروني معاشرتي او هم نصابي سرګرمیانو کې د دغه کیمپس. انټرمیورل دی ته وایي چې یعنې یو کالج دی سکول دی یونیورسټي ده په دې کې اندروني چې کوم اکټیویټیز کېږي دغې ته وایي.
However, به هر حال along with the excitement of freedom دغه ازادۍ د خوشحالۍ سره سره students may also feel stress. ماشومانو ته باندې دباو هم راځي، یعنی دباو ورته هم محسوسیږي and pressure او pressure پې راځي of parental expectations دغه والدینو د توقعاتو to perform well چې ښه کار وکړي in studies په مطالعه کې and to be the best او چې ډیر بهترین وي in the chosen field په هغه منتخب شوي میدان کې. یو کس ته په فرست ایئر کې داخله واغسته، پری میډیکل کې داخل شو، ساينس وای، نو پلار ورته وایي چې خامخا وروره ډاکټر خو به خامخا جوړیږي. د سوشل پرشر هغه معاشرتي دباو of living alone د یوازې اوسېدو without assistance بغیر د مدد نه and support of family او د کورنۍ د تعاون نه. کالج ته لاړ شي اکثر په هاسټل کې دی رشي نو بیا خو یوازې یې نه کوره مور پلار دغه خلق ته پاتې شي and to cope with peer influence او چې مقابله وکړي دغه ملګرو د اثر، یعنی یو ملګری دی یو کلاس کې دی په هاسټل کې په یو کمره کې دی یو پکې نشهیز دی نو دغه اثر به په دې نورو باندې کېږي. academic pressure د تعلیمي دباو when the students are under heavy demands کله چې ماشومان د یو لوی مطالبې نه لاندې وي of time د ټایم، یعنی وخت ورسره لګي چې ډېره ډېره سټډي وکړي انرژي او توانایي هم دومره نه وي to meet چې پوره کړي academic goals هغه تعلیمي مقاصد. studying all night ټوله شپه سټډي کوي if necessary که ضروري وي to make the grade چې هغه ګریډ جوړ کړي and averting failure او ځان وساتي د ناکامه کېدو نه. to get through these pressures چې ورتیر شي د دې دباونو نه many students seeks ways نو ډېر سټوډنټان لارې لټوي to obtain stress relief چې حاصل کړي د دغه دباو نه آرام but instead of opting for healthy activities لیکن په ځای د دې چې غوره کړي صحتمندې سرګرمیانې like sports لکه لوبې or exercising یا exercise کول to decompress چې کم کی سم دغه خپل دباو کم کی. some students turn to the use of drugs نو بعضی سټوډنټان واوړي نشو ته. سټوډنټان چې often find اکثر مومي using drugs دوایانې استعمالول نشي استعمالول as an escape په طور د یو تیښتې or coping mechanism یا د مقابلې د یو ټیکنیک په طور باندې without being aware بغیر د دې خبر نه of detrimental consequences د دې د خطرناکو اثراتو د خطرناکو نتایجو د ریسک د دې هغه خطره of course یقینا is that هغه دا ده they may sabotage their education چې دوی برباد کړي هغه خپل تعلیم or make their lives worse یا جوړ کړي د خپل ژوند بدترین. Parents are the largest influence. والدین د ټولو نه لویز اثر کوونکي دي of external pressure دغه بیروني دباو for their young adult دغه خپل نوي ځوانانو لپاره. adult دې ته وایي چې یعنی عمر یې برابر شوی، عقل سوچ یې پوخته شوی، خو young چې یعنی نوي پوخته کسان شوي یعنی 17 18 19 20 د کلونو ته چې ورځي دا young adult دی. the level of anxiety دغه anxiety دغه الجن دغه stress هغه لیول چې دی that families have چې families ته یې کورنو ته یې about the studies دغه مطالعې دغه سبق متعلق and future goals او د مستقبل د مقاصدو of their siblings د خپلو بچو can adversely affect هغه الټا اثر کوي د progress د دې ماشومانو په ترقۍ باندې and overall development of children او په تمامي نشونما د ماشومانو باندې. pressure on developing minds هغه د نشونما موندونکي دماغو باندې has a potential یو امکان لري to affect the nervous system چې متاثره کې اعصابي نظام and brain او دماغ and can place youth او د youth واچي a greater risk یو لوی خطرې ته for abuse of drugs د دوایانو د استعمال. parental interference د والدینو مداخلت and pressure او دباو is therefore د دې وجنه one of the most significant external trigger یو د ټولو نه اهم
او ضروری بیرونی دباو دی، بیرونی سبب دی فار پرشر دباو دپاره and that can lead او دوی بوزي او سبب جوړیږي to a high risk یو لوی خطرې ته، د لوی خطرې او ماحول ته for mental illness د دماغي بیماری and addiction او د نشې د عادت in students په سټوډنټانو کې. but for parents لیکن د والدینو لپاره the door swings both ways، دروازه په دواړو طرف چلیږي، مطلب د والدینو سره دواړه اپشنز شته، که یو طرف ته د دوی بچی د دې خبرې نه ورانېدی شي نو په بل طرف باندې دوی د دوی یو ښه مرسته او ښه ګایډنس هم کولی شي. نو د دې وجې نه وایي چې د ډور سوینګز بوث ویز. پیرنټس کین انفلوئنس، والدین متاثره کولی شي دیر چلډرن خپل ماشومان تھرو هیلدي ډایلاګ، د صحتمند خبرو په وجه په ذریعه اباوټ ریسک فیکټرز، د دې دغه خطرات او هغه فیکټرز چې کوم دي د هغې په باره کې، سټریس د سټریس په باره کې، اینډ د ډینجر اف ډرګ یوز او د دوایانو یعنی د نشو د استعمال دغه خطراتو متعلق. ایز کسټوډین، په طور د کسټوډین باندې پیرنټس شوډ وش، والدینو ته دا خواهش پکار دی دیر چلډرن د خپلو ماشومانو ټو بی سکسسفل چې کامیاب وي and not succumb to their demands او ناکامه نه کړي د دوی هغه مطالبات. یعنی والدینو د بچو نه همیشه دا خواهش وي چې د دوی ماشومان سکسسفولي کامیاب وي او ناکامه نه شي د دوی په مطالباتو پوره کولو کې. چلډرن لرن، ماشومان زده کوي more زیات سو by what their parents do، څه چې د دوی والدین کوي then what they say، د وینا په ځای. یو خبره یو سړی وایي چې پلار چې څه وایي هغې باندې ماشوم زیات نه پوهېږي، خو پلار چې کوم کردار دی، کومه طریقه یې، کوم کار کوي، په هغې ډېر ښه پوهېږي. and if they see او که چېرې دا ماشومان اني that their parents cope with pressure، چې د دوی والدین د پرشر مقابله کوي in a negative way، په یو منفي طریقې باندې، it sends a powerful message، نو دا لیږي یو مضبوط پیغام to their children د دوی ماشومانو ته. یعنی یو سړی دی خپل پلارینی چې کله هغه بې تناوه جو چرس وڅکي او سګرټ وڅکي، جو دا بچی د دې نه دنه زده کړي که نه چې داسې دا د سټرس علاج دی. د پرشر هغه دباو that adults put on themselves، چې دا نوجوانان دا adults پخته کسان یې په ځان باندې راولي both as individuals په انفرادي طور باندې and parents او والدین trickle down to kids. نو دا دغه پرشر بیا څه کوي؟ trickle down to kids، ماشومانو ته سرایت کوي. we must start، موږ ته شروع کول پکار دي early د وخته to help teens، چې مدد وکړو د لس کلنو ماشومانو، د لس کلنو هلکانو ډیولپ، چې پوخته کړي positive self image، یو مثبت د ځان تصویر and create healthy approaches، او جوړ کی یو صحتمند رجحان to dealing with life، چې مقابله وکړي د ژوند. when students try، کله چې سټوډنټان کوشش کوي to alleviate pressure، چې کم کی دباو اور stress یا stress، illegal substances، غیر قانوني مواد، make for a viable option، نو دوی ګوري یو آسان اپشن، یعنی دا illegal substance دوی ته سخت ښکاره شي، یو ممکن یو آسان خوښه ورته ښکاره شي. these illicit drugs، دا غیر قانوني دوایانې are easily په آسانۍ سره and cheaply او په ارزانۍ سره چې قیمت یې هم کم وي available دستیاب وي everywhere in our country، هر ځای زموږ په ملک کې. in addition د دې سره سره in many college and university events، په ډیر د کالج او د یونیورسټۍ په سرګرمیانو کې الکوهل and drugs، شراب او نشې اور شیزونه are glorified، دا ښه ګڼلی کېږي and used او استعمالیږي as sign of pleasure and romance، په طور د یوې نښې، د یو علامت د خوشحالۍ او د رومانس. د graduating youth، graduation کولو والا کم چې graduating youths وي usually purchase drugs، عام طور باندې دوایانې اخلي through dealers، د هغه ډیلرانو په ذریعه
are agents یا د ایجنټانو په ذریعه who are just a phone call away چې هغه صرف د ټلیفون په کال میلاوي دی شي and their cell numbers او د دوی د ټلیفون نمبرې are easily exchanged په اسانۍ سره یو بل له ورکولی کیږي among peers په ملګرو کې د کانټیکټ نمبرز د هغوی د کانټیکټ نمبرې of drug dealers د نشې د ډیلرانو and agents او د ایجنټانو are also widely distributed په لویه پیمانه باندې ویشلی کیږي in students hostels د سټوډنټانو په هاسټلو کې کالج کیفیټیریاز د کالج کینټینونه and other places او نور ځایونه that are generally hidden چې عام طور باندې پټ وي from the eyes of law enforcing agencies د قانون نافذ کوونکي ادارو د نظر نه inconvenient او آسان وي to the students د سټوډنټانو دپاره regrettably د افسوس خبره دا ده some elements بعضې عناصر of law enforcement agencies د قانون د نافذ کولو ادارو are also colluding هم شامل وي with drug mafia د drug mafia سره this nexus دا مرکزی نقطه has made دی مرکزی نقطې دی حقیقت has made جوړ کړی دی the availability of the lethal drugs هغه دستیابي د هغه زهرجنو دوایانو far more convenient ډیر زیات آسان for the youth د ځوانانو دپاره parents if not engrossed too much والدین که ډیر زیات اموخته نه وي که ډیر زیات مشغوله نه وي په خپل کیریر کې can quickly perceive ډیر زر اندازه لګولی شي and recognize او پته لګولی شي that their children are addicted چې د دوی ماشومان د نشو عادیان شوي دي to some illicit substances د یو غیر قانوني مادو مطلب مختلف د نشي چیزونه if parents notice کچری والدین ویني that their children have deeply emaciated body کچری د دوی د بچو ډیر وچ یعنی ډیر کمزوري شوی باډي دا strong loss of appetite یعنی زیات ولګي ختم شوی دا difficulty in breathing فساغستو کې ورته مشکل راځي and fatigue او ستړیوالی راځي strong nervous disturbance لوی یا مضبوط اعصابي خرابي long home absence تر ډیر وخت پورې د کور نه غیر حاضري یعنی د کور نه بهر ګرځي د نشیان چې وي extra money demand زیاتی پیسې غواړي telling lie دروغ وایي to get money د پیسو حاصلولو دپاره یعنی دا ټولې خبرې چې دي اوس دا که فرض کو تاسو وایي دا خبرې محسوس کوي په یو سټوډنټ کې په یو خپل بچي کې چې دا کسی نه دا علامات دي چې دی په نشوره لګېدلی isolation تنهایی remaining away from others د نورو نه لرې پاتې کېدل یعنی مجلس کې نه کیني یوازې ځانه ناسته خوښوي long sleeping time ډیر وخت پورې ودی laziness سستی pale face زیړ مخ tremors and fingers په دې ګوتو کې د ګوتو نه ټقارې وباسي یعنی ګوتو کې یو نمونه درد تناو حرکت پیدا کیږي irregularities in work یعنی په کار کې به د بېقاعدګي and studies او په سبق کې په مطالعه کې no interest in everyday life په روزمره ژوند کې څه دلچسپي نه red eyes سترګې سري slurred speech انخطې خبرې یعنی یو بل کې ورمنډلې به څنګه چې د نشیان به تاسو په خبرو باندې اورېدلي دغې ته slurred speech وایي سرکل دایرې جوړې شوي under the eyes د سترګو نه لاندې neglect of personal hygiene یعنی ذاتي حفظان صحت neglect کوي هغې باندې توجه نه ورکوي and marks او نښې and traces of abuse دا سری نښې دي او هغه علامات دي of abuse on the body د دغه غلط استعمال په بدن باندې they should immediately seek نو دوی ته فوراً تلاش کول پکار دي یعنی دوی له ورکول پکار دي میډیکل هیلپ هغه طبي امداد for their children
د خپلو ماشومانو لپاره. که خپلو ماشومانو کې دا خبرې ووینئ نو بیا دوی میډیکل هیلپ ورکوئ. Regrettably, د افسوس خبره دا ده our educational institutions زمونږ تعلیمي ادارې do not train students د سټوډنټانو تربیت نه کوي how to manage چې څنګه انتظام کاری وکړي academic stress دغه academic یعنی دغه تعلیمي تناو د تعلیمي دباو. Teacher should guide students استادانو ته پکار دی چې رهنمایي وکړي د سټوډنټانو that they should have realistic expectations چې دوی ته هغه حقیقي توقعات ساتل پکار دي regarding parental یعنی کوم چې په باره د والدینو کې social and academic pressure معاشرتي او تعلیمي دباو. To avoid the pitfalls of illicit substance abuse چې ځان وساتي دغه خطراتونه دغه مضر خطراتونه دغه غیر قانوني موادو د غلط استعمال. Educating our students تعلیم ورکول خپلو سټوډنټانو له about the consequences of alcohol د شرابو دغه نتایجو په باره کې and drug abuse او د نشو د استعمال may only deter them صرف دوی له بچاو ورکولی شي for a little while د یو ساعت دپاره. یعنی موږ ورته دا خبره وکړو چې یعنی د دې کانسیکوینسز چې دي د دې الکوهل د ډرګز دا څه کوي یعنی دا یو ساعت دپاره خو تاسو منع کولی شي تاسو له آرام در کولی شي. وی must also offer نو موږ ته هم پیش کول پکار دي additional options نورې چایسونه نورې خوښې such as exercise programs لکه د exercise پروګرامونه under the guidance of trained health and physical education instructor لکه دا تربیت څنګه انډر چې دا موږ ولا ایکسرسایز پروګرامز ورکو نو دا چې دا څنګه دی یو ټرین د هیلث اینڈ فزیکل ایجوکیشن ټیچرز چې دا غوی د گایډنس تحتي انډیویډوال کاونسلینګ انفرادي مشاورت and emphasizing the students او تاکید کول سټوډنټانو ته to stay connected چې منسلک اوسیږي to family back home خپل هغه کور ته یعنی د خپل کورنۍ سره. moreover د دې نه علاوه every college هر کالج should offer پکار د چې پیش کی orientation weekends تعارفي سیشنې د هفتې په آخر کې to create awareness چې بیداری پیدا کی شعور پیدا کی among the students په طلبا کې about spiritual physical and psychological and societal repercussions چې بیداری پیدا کی دغه روحانی جسمانی نفسیاتی او دغه معاشرتی اثراتو after drug abuse of the abuse of drugs د دوایانو یا د نشو په استعمال. efforts should be made کوشش پکار دی to control the use of tobacco چې د تماکو استعمال کنټرول کړی شي in the campuses په کیمپسو کې of educational institutions د تعلیمي ادارو because ځکه it is the gateway دا یو لار ده to drug abuse نشو طرف ته. most of the youths زیاتر نوجوانان usually starts عموما شروع کوي with soft drugs دغه هلکی نشو سره سپکو نشو سره like cigarettes لکه سیګریټ چالیا ګوټکا نسوار and pan and then move او بیا زی to hard drugs سختو drugs تا یعنی لویو نشو تا like heroin لکه heroin opium cocaine ice and shisha etc. people خلق who start smoking چې سیګریټ شروع کوي چې سیګریټ سکل شروع کوي or drink alcohol یا alcohol سکل شروع کوي at a young age په نو عمرۍ کې are much more likely نو زیات امکان لري to experiment with illegal drugs چې د مخامخ شي دغه د تجربه کېږي په ځای کې په illegal drugs کې then people د هغه خلقونه who do not smoke چې هغوی تمباکو نوشي نه کوي یا ډرینک نه کوي. support your families تعاون ولا کورنۍ
انکانډوسیو اټماسفیر او مددگار ماحول د ایجوکیشنل انسټیټیوشن ضروری دی ټو ریزنګ د نشونما دپاره معاشرتي طور باندې منټلی فزیکلی هیلدي او ویل ایڈجسټډ چلډرن دپاره یعنی فزیکلی هیلدي چې صحت جسمانی صحت ښي ویل ایڈجسټډ مطلب دا چې ځان د هر حالت سره مطابقت کولی شي اینڈ پریونټینګ او بچکی حفاظت کوي لیټر ایډولسنٹ پرابلم روستا یعنی په پخته عمرۍ کې ایډولسنټ دی ته وایي چې د 15 16 17 18 سال نه سړی ور واوړي دا ایډولسنټ دی د دې د مسایلو نه بیا سړی بچ کېږي د چیلنجز هغه چیلنجونه فیسډ بای مینی پیرنټس چې مخامخ وي ډېرو والدینو ته هغه څه دي یعنې دا د دوی دپاره یو چیلنج چې هغه څه بیلنسینګ فیملی یو متوازن فیملی اینډ ورک لایف او د کار ژوند جاګلینګ فینانشل کمیټمنټس او هغه ارګنایز کول د مالی ډیووشن د مالی چې هغه لایلټي کمیټمنټ مطلب انتظام دغه به ورته مونږ ووایو دې ځای کې کمیټمنټ چې د یو خپل کار سره سړی وفاداري with adequate support د مناسب تعاون سره and leisure time او د فرصت د وخت سره چې یعنی وخت خپل بچو له ورکوي فار فیملی د کورنۍ دپاره ټو بی ټوګیدر چې یو ځای یعنی دا خبرې چې دي یعنی دا اکثر پیرنټس ته دا مسئله خپل بچو له وخت نشي ورکولی فینانشل منیجمنټ نشي کولی بیلنس فیملی دا ټولې خبرې سم ټایمز بعضې وختونو کې پیرنټ سټرګل والدین کوشش کوي with drugs abuse دا هغه نشو د نشو د مسایلو which affect their parenting skills چې هغوی متاثره کوي د دوی هغه پلارانه مهارتونه چې د پلار کې کم مهارت پکار چې د خپلو بچو ګایډنس وکړي نو دغه متاثره کیږي فیکټرز هغه عناصر such as lack of security لکه د حفاظت فقدان trust د اعتماد فقدان and warmth in parent-child relationship او هغه ګرم جوشي د بچي او د والدینو په منځ کې دغه تعلق a lack of structure in family life یعنی هغه فقدان دغه بناوټ هغه structure د family life څنګه دی and appropriate discipline او مناسب نظم و ضبط practices and insufficient limit setting او هغه ناکافي حدونه چې دا سیټ شوي وي یعنی insufficient limit setting ناکافي لیمټ سي د دې په هغه د دې فیملی په دې سټرکچر کې کین رینډر چلډرن ټو ګریټ ریسک دا غورځوي ماشومان لویې خطرې ته د مسلو risk of problems behaviors یعنی د دوی په رجحاناتو کې د دوی په رویه کې مسایل پیدا کوي and subsequent drug abuse او نتیجتاً چې د دې په نتیجه کې بیا دوی ډرګز شروع کوي and mental health disorder او دوی ته پیښیږي ذهني صحت هغه خرابیانې تکلیفونه مسایل adequate measures should also be taken مناسب اقدامات هم اوچتول پکار دي by the authorities د حکامو د طرف نه in education په تعلیم کې to implement چې نافذ کی compulsory drug education ضروری د نشو تعلیم in every educational institution په هر تعلیمي اداره کې and train teachers او استادانو له تربیت ورکي to provide drug prevention education چې مهیا کی د نشو د روکتام د پاره یو تعلیم awareness campaigns د اگاهی مهمونه should be run چلول پکار دي through mass media د mass media په ذریعہ باندې تھیټرو په ذریعہ باندې ایسے کانټیسټس د مضامینو مقابله پکار دي لیکچری پکار دي ډیکلیمیشن کانټیسټ د تقریرونو مقابله پکار دي should be organized دا پکار د چې ارګنایز شي په سکولونو کې کالجونو کې او یونیورسيټیانو کې د اویرنس لپاره proper counseling مناسب مشاورت for early users دا ابتدایي استعمالونکو لپاره یعنی اول په نشو رانخته یا early users دی and anti drugs youth او د anti drugs youth cell جوړ کړی should be established
انټي ډرګ سیل مطلب دا دی چې یو داسې انجمن جوړ کړي چې هغه د دوايانو د نشو خلاف کار کوي. دا قایمول پکار دی په کالجونو کې او یونیورسيټیانو کې. اف دی سټریټیجیز کدا حکمت عملی ار اډاپټډ خپل کړی شي ود انټیګریټي د سالمیت سره او د ښه مضبوطی عقیدې سره وی کین ناٹ اونلی کنټرول موږ صرف کنټرول نشو راوسته بټ ایراډیکیټ لیکن جړې ختمولی شو د ایول اف ډرګ ابیوز د نشو فرام اور یوت د خپلو ماشومانو نه د خپلو نوجوانانو نه ان پارټیکولر او خاص طور باندې د خپلو نوجوانانو نه په خاص طور باندې اینډ سوسایټي ان جنرال او د ټولې معاشرې نه په عامه توګه باندې. تھینک یو.